د هر قسم اسلامي کیسټ او د ملاويدو پتہ یاد ساتي ايوب اسلامي کیسټ مرکز د قصه خواني بازار شاته په خور خار استغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لقوم يفقهون رب العالمين قرآن حكيم کی فرمائی نبی علیہ السلام تا چلی اخبر امت تا اعلانو کا اذا ماذا دشمنے نزان و ساتی ما سرا اختلاف نہ کئی زما دا حکمن و پابندیو کی او قدا سنی نو اللہ وی زما دا طاقت شترے چی زدوی تا دا برن عذاب رو لے گم دا لان دینا عذاب ورکم یو بل سرے پا جگڑو کم او پا یو بلے وہم دا قرآن حکیم کے رب العالمین اعلان کی او دا زمونگ ایمان دے چی اللہ ذو الجلال واقعی انسان لسمر سخت او سنگین سزا ورکول غوارن ورکولی شی سو کم دا رب العالمین دا سزا او دا اللہ مقابلی تا مخامخ نشی ادرے دے او نا دا چادا طاقت شتا کہ دا اللہ دا نیوکی نبی آزان بچ کی پا دنیا کے لیر غٹ غٹ قومون تیر شبی دی عادیان سمودیان فرعون او دا غا قوم دا غا لخکر نمرود شداد حامان دا لوئے لوئے بادشاہان پا زمانو دا سے تیر شبی دی چی غیب دا سر دا پاس سر نمانو او غیب داوے که یو خو منگیو که طاقت تے خو زمان طاقت تے خو کلا چی دا رب العالمین گرفت پر آگے دا اللہ نیوکا پر آلا دا اللہ قہر پر آگے نو فرعون لکنو لخکر بچ نکلے شو فرعونم غرق شو او اغا پا لکنو لخکر عام ورسر پا دریاب کے ڈوب شو دا غرنگی نمرود دا خدای دا عواو کلا او خلقو بسجدے ور تکولے لیکن کلچ دا رب العالمین قہر او غضب پر آغی دا یو ماشی گوڑ ماشی دا لاسا اللہ راونی و سزے والا ورقلا غخپل دا دنیا طاقت او بادشاہ بچ نکلے شو علم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد اللتی لم یخلق مثلها فی البلاد اللہوی اغا عادیان لوے لوے وجودونے او پا غرونوں کے بیدان لسمہ سے جوڑے کڑے وے غرونہ بے سوری کول او سورنگانے پا غرونوں کیستے ہو او زان تا اغوی چے کم طاقت وے دا طاقت اغا وقت کے پا دنیا کے دا بلچانو لیکن او گورا دا اغوی کورونہ او گورا دا اغی وطن او گورا رب العالمین پیدا سے عذابون راوستل چے نیستو نابود اکڑل وسمود اللذین جابو الصخر بالواد وفرعون ذی الاوتاد سمودیان دلوئے لوئے طاقت خاوندان
ننگوره پا مخدز مکا نیست و نابود دی او داغی اغا وطن اغا زمک نن کندرات پراته دی. نو دازمونگ ایمان دی چه دا اللہ ذو الجلال رحم خودیر زیاد تی بے شکا حکل چه انسان سر کششی او دا رب العالمین قهر راشی نو دا اللہ دا قهر سرام گوری سشی بیا سمنی. زمونگا نن چه دی دنیا که دا مسلمان سمر پا قهر غضب اختا دی او منگم دا خدای نا سوالونا بم کو بے شک چی اللہ دا مسلمان امدادو که ار سلی لگیا دی مسلمان و مسلمان لدعا غواری خکل چیزا ناس دی مو سوچ گوم نو دا گوری صرف زمونگ دا خپل عمل دلاسا اللہ پچا ظلم نکی اللہ چا سرم زیادتی نکی دا صرف و صرف زمونگ اعمال دی زمون عملون دی زمون دا علاقی اوڑی روی عالم دی اگه یو زمانه که خپل یو واقعی لیکلی دا چه تلیون بیت المقدس تا اس خدا بیت المقدس دا یهودو پا قبضه که دی یهودیانو سره دی دا سمنه دا مسلمان دا پارا بغیرتی دا دا مسلمان جماعت او دا مسلمان کور او دا پیغمبرانو خور او زمکا دانن دا مسلمان نا پزور یهودیانو نیولی دا آغی پا قبضه کی دی کاغی غوالی مسلمان پا که منس کولی شو که نغوالی نشی کولی دا غده بغیرتی دا نا مسلمان وی چیزا بیت المقدس دا خار تا ورا سیدم لارم نو ما دا جماعت سر خواه که یو اوتل که کمرونی ولا او پا دی خیال بانده چی دی جماعت تا نزده ما او دا پا دی جماعت که منز کوم پاسانا ولا رازم او بیا پلون بی سب که دا پا دی که منزو کم نکو سم بیت اللہ تا دی خدای پاک منتا ثبوت لی که چی سو کم زی دا اگر کوشش دی چی لن نلن زی بیلوشی که دا تا عبادت اسانی او دا جماعت سر نزده اوتل که میں کمرونی ولا دا شپی ورور سیدم او سهر منزل امنیتو که جده با دا بیت المقدس جماعت تا زمان او پاقی که بزا منس کم او وقتی بزم چی پلون بی سب که ادره گم او پاقی که منزو کم دکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی چاہ دا بیت المقدس جماعت که یو منزو کم دوم را اجر رب العالمین ورکی لکا پنور جماعتونو که چی پنزوس زر منزو نکڑی گولا دا داغی پنزوس تو زر منزو ننن مسلمان محروم دے نن دا کافر و قبضی لش جماعت تلے دے نو ما دا سوچو که چی زبا دی جماعت تزم او بیا دا رنبی صف ثواب دیر زیاد تگوره دا یادو ساتے باز خلق دا صف نرستو کی گی نبی علیہ السلام فرمائی که تاسو تا پتاو لگی دا چی پا بانک کے سمرا ثواب دے او کدا پتا در تاو لگی دا چی پا رنبی صف کے سمرا ثواب دے نوی پا خڑپو سو باول زانو رسوے که پلاسو کے او یا پا خپو کے مزخمی دا تلو طاقت نلرے نو پخال پوسو لکا معشوم چه پخال پوسو زی پا دی با ولزان او رسوه خلوم بی سب که با او دره گیا و بان تا بزان رسوه خوک تاسو تا ردیر سواب پتاو لگی نن دا بد قسمته را چه دا بانگ وخشی یو یو تاوی ورشا بانگو آیا بل بل تاوی ورشا بانگو آیا بل بل تاوی ورشا بانگو آیا حلکا دامو آیا ان که جماعت کی او موزن مقرر ده قوم مقرر کرده ده امام مقرر کرده ده ابانگو اینو ٹک تا خوک آغا موزن نی نو یو بل تدامو آیا خود چه اخپل اوادی ورد اخپل بانگو آیا بانگ که ریلوی اجر ده یاد الانبی صف نا یو بل تاوی مخ که گا بل بل تاوی مخ که گا دیکی ریلوی اجر او ریلوی ثواب ده پر انبی صف که او که زیپا کی نی او ترالی نو بیاستا مجبوری ده بیا ثواب دویم نمبر که شد دویم که زی نشتا او ترالی نو بیا دریم نمبر که بیا خو مجبوری شود انسان خو کوشش پکار ده چی پر انبی صف که انسان پا منزه که ادریگی دا یو خبره در تکو ما یو صف چلون بی جماعت اگلی ناغا نمگلی پریدی نو پا دویم صف کی ادریگی نلون بی صف پا پورا کوئے نبی علیہ السلام فرمائی اتمو صفوفکم دا صفونم پورا کے الاول فالاول لون بی صف دا غی نپس دا لون بی لن بی پورا کے او کس نقصان پا کی رازی اگا دی پروستری صف کی راشی خلون بی صفونم پورا ساتے نو خبرہ می دی پورے کولا چھے ام مولانا صاحب
وی چه سار با وقتی پاسما که زه پلوم بی صف که امام پسی ادرگم او پورا ثواب حاصل کم پیشمنی وقتی پاسیدم چه جماعت ترالم ده جماعت دروازه بندی دی وی دلکه خوشحال شم چه ده شکر ده دا سه وقتی رالم چه دروازه لا بندی دی او دروازه باست کلاوی گی نو چه کلاو شی نو حجوم گنا خو بی خود پلوم بی صف ندان رسو وقت تیر شو سبا رو خط رانا رو رو لگی ده سوک نشتا پا ده دروازو تاویگم یو دروازی لزا بلی لزا بلی لزا ای سوک نشتا جاره می تپوسو که ده جمعات که موس که که کسی سوک نرازی ویچه لگ سبا رو کس به امام سیب راش ویچه ده که او گاڑ راغی غط موتر او ده جمعات سر خوا که ده گاڑو ده ادرو لاغا پارکنگ کم ده گاڑی ادریگی اغا ده که خپل گاڑی ادرو یو سالی تلا کشو اگه سلی پلاس کی سگرٹ نیولی ده لکو زیدو سرا او سر طور پتلون که او اگه سر اگه خپل بنین منین چولی ده او دل ده که تایه ویزان ده کرده ده او سگرٹ سکی را کشو او سیبا بلکل نگیرشتا نی بریتشتا پتکی خوزه که چه سر ام سر طور ده را کس شو دا سمات ام کس پاسو قتل او چابیانی دا جیب نرو استره و دا جمعات دروازه کلاو کلا اوی زب دیر زیاد خپشم چه اللہ دا دا دی جمعات خادم ده ایما چه خادم بینو دی خادم دی خدمت کئی نو کم از کم دا بیت المقدس دا جمعات خادم لغو پکار دی چه جامع پی دا کمیس پر تو کوئی گیره خوی وی دا چه پتکیه نوی توپه خوی پسر وی نو نه پټکې او ټوپې او ګیره او برېک ټول خرایلی او په پتلون کې دی او بیا سګرټ سکي او یې جومات ته چې ننوتو مې سګرټ په لاس کښې لوخړتې وباسې ډېر زیات خپه شوم او پریشانه شوم خو چې دې کله جومات ته ننوت او ورداخل شو زم ورپسې ورغلم د جومات د حال دروازه یې کولاو کړه نو دا صاحب ورغی د لوډ سپیکر الماری لی ټک ورکړه او بانګ یې شروع کړه او ما خوبه که دا دا جمعات سوکی دار ده دا خادم ده دا بابا خو موزن ده بانگی ده او گورا بانگ او دا بیت المقدس دا جمعات بانکون کی تاو گورا موزن تاو گورا ده شکل تاو گورا ده جلباس تاو گورا او تیقنو کوی سگرٹ پلاس کیو یو زیل بیوی اللہ اکبر نو دا سگرٹ نو بی کشو ویستو نو بیا بیوی اللہ اکبر نو سیگرت نو بیا کشو وستو اسم عرب چی بانگوی دیر پا قلال قلال پیت مینان بانده وی لاغو گونت پوری گوتی نیولی اللہ اکبر ہوئی لاسو نخکت اگی نو بیا پا قلال وی اللہ اکبر نو یو بیا دا سیگرت نو کش راخ کو بل بی اللہ اکبر وی اشهدو اللہ الہ الا اللہ او سیگرت نو بیا کش راخ کو وی بانگم ختم شو سیگرتم ختم شو او بیا سیب دا سیگرت آغا توتر آواغشتا نو دا دا سیگرٹو دا لوخی وی کنا اچھے آغا بورا پکی غرزائی دا جمعات کی زیب از اپراتو نو آغے پا آغے کی خود وی دا سی جلالا لرالا چھے فروردگارا دا آغا بیت المقدس چھے حضرت ابراہیم علیہ السلام او حضرت اسحاق علیہ السلام پا شریکہ جوڑ کردے دے دا آغا بیت المقدس چھے حضرت سلیمان علیہ السلام پا پیریانو جوڑ کردے دے دا آغا بیت المقدس چھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج تتا نو پا دی جمعات بیت المقدس کہ نبی علیہ السلام طولو پیغمبرانو تا دورکاتا منس کردے آغا جمعات تا پیغمبرانو جمعات لکا چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پا بوراق دا سورو ما نو چھ دا بیت المقدس جمعات تورا سیدم نو جبریل علیہ السلام اگا بوراق پڑے واغشتا وی ماتے وی چھ رازہ وی میں چھ دا با کم دے ادرو وی ما تاوی که دازه اغزه با ادروم چه پیغمبران برا تلل پا ساروو بانده وغی با کم دیخ پل ساروی ادرو نوی دا جمعات سر یو غط تیگ پرتاوا لویا نو جبریل علیہ السلام پا که دا قچه گوتاو مندلا اغی که سوریو خو پا خورا بند شویو ریل زمانی سوریو پا خورا بندو نو جبریل علیہ السلام پا که پا دی گوتا زور ورک آغا خورا تیو استلا نو پا آغا سوری که دا برا وی ما تاوی چه دا اغا تیگه دا و دا اغا سوره ده چه پیغمبران با پا اسون و پوخان را دل دل تا بی ساروی و درول و پا دی سول پوری پا دی پلی با تلا ساروی بی دل تا تلا دا سی جمعه اوی چه وردن نشم نبی علیه السلام فرمایی
نوی دیکی فوراً بانگو شو او بیا زه جبریل علیہ السلام د مټ اوړي من پړو میصف کې ودرولم وی ور څلوم میصف ته ورلوان دکلم وی د پاغه صف کې ودرېدم وی اقامت شروع شو وی ما وی چې دا بسوکینو دله وی مونز بکی د جمعات بسوک امام مينو اوا مخکې کېږي وی ما ته جبریل علیہ السلام چې اقامت لا شو جوړ مخکې شه مې چلا خو بسوک وی چې خلک ستا په انتظار ولاړ وی ور مخکې شم په مصلا ودرېدم دوه رکعات مونز مې ورتاو کې سلام مې وګرځاو تپوس میں کو جبریل علیہ السلام رانا پخپلا تپوس کئی دا خلق چی دا دمر لوئی حجوم و ڈالا والاڑا دا دا دے او پی جندل میں چی نما خونا پی جندل وی دا دا آدم علیہ السلام نتر عیسیٰ علیہ السلام پور کم و بیش یو لک سریر اس ذرا پیغمبرانو چی تاور تر امامت ادا منزو تولو ہے الحمدللہ نو پیغمبر علیہ السلام تا پدغ جمعات کی دا امام الانبیاء لقب ملو شو دا تولو پیغمبرانو امام امام المرسلین دا ټول رسولانو امام هغه جمعات چې دریم نمبر کې دی لومبی جمعات د بیت الله خوا کې مسجد حرام دی د مکه مکرمه جمعات دویم د مدینه منوره د پیغمبر علیه السلام جمعات او ورپسې په دریم نمبر کې بیت المقدس دی دریم نمبر کې دی د مونز اجر او ثواب او نبی علیه السلام فرمایي وی یو جمعات لبم سفر نه کوي ځکه د ټولو جوماتونو له خو خلک مانځل ځي په مونځ کې برابر دي سفر دا چې سړی ځان سره بستره والي یا ځان سره بیګ والي او پلانکي جومات ته ځم هلته مونځ کوم داسې به نه کوې سفر به نه کوې صرف دریو جوماتونو له به سفر کوې یو د نبی علیه السلام د مدینې منورې جومات یو د بیت الله جومات یو د بیت المقدس د دې ثواب د نورو نه زیات دی او نور که یو سړی وي چې دې دی نه زه ځمه او اسلام آباد کې جومات کې مونځ کوم لاهور کې جومات کې مونځ کوم پنډی کې جومات کې مونځ کوم نو دا سفر والا مه کوه بس خپل کلی کې لوی جمعات ګوره چې کم کې جمع زیات ای او بس هغې کې خپل مونځ دې کوه یا د خپل محلي جمعات کې مونځ کوه نور ټول په ثواب کې برابر نو خبره مې دې پورې کوله چې هغه جمعات او دا هغې بانګ او دې سګرټ ته ګوره او امام دا مؤذن ته ګوره وی اوس ډېر خپه یم کېناستم سنت مې وکړل چې امام صاحب به راځي مقتدیان خو یو هم نشته وی دې کې غر غرو شو گاڑی ودرېد او یو سړی تې کوس شو او جومات ته راننوت چې مې هغه ته وکتل نو هغه هم په پتلون کې دی او هغه هم دغه نیکر دی که څه شی د بنین دی که څه هغه اچولی دی تی یې مخکې اوېزاندې ده د هغه هم نه پټکې شته نه ټوپۍ شته سر یې خریلی دی ږیره برید دواړه خریلی او ټول لباس انګریزان زه خدا خود انګریز لباس تم من تشبه بقوم فهو منهم نبی علیہ السلام فرمایي چا چې ځان چا سره برابر کړه دا غي اړه لري که چا ځان د انګریزانو سره په شکل او په لباس کې برابر کړه دا غوي ډلې نه او که ځان چا د يهودو سره په شکل او په لباس کې برابر کړه دا غوي نه شو او که ځان چا د پیغمبر علیه السلام او د صحابه سره په شکل او په جامه برابر کړه دا غوي نه شو دې قصو پته اوس نه لګي نو خلک وی دا شیخ ته پټکی په سر دی اوږدې جامې خلک کم خوړل دا کم خوړل د دې شیخه او د دې اوږدو جامو او د دې پټکی پته به د قیامت پر ورځ د نبی علیه السلام صف کې درته لګي هلته خلک شیخانو پورې خاندي ږیره پرېښې ده شیخه مخکې شه او شیخه وروسته شه او د دې ږیره ده وګوره دا ښکلی شکل د دې ږیرې پته او د دې پرتوک کمیس پته دا چې کله د قیامت ورځ ولګي او صفونه برابر شي او یو خو د يهوديانو صفونه چې او بل خو د پیرنګیانو صفونه چې او بل خو د رسول الله مبارک صف شي نو بیا به هغه وخت کې پته ولګي دا خلک به بیا هغه وخت کې افسوس وکړي ګوتې باندې چکونه به ولګي اوهو دا موږ پس موږ خو د شیخانو پورې خندل د ده ږیره خو د حضور پاک په شانتې وه دغه د یو سره خوا کې ودرېده د ده سر دا خو د نبی علیه السلام په شانتې و د ده پټکې د ده جامه د ده ناسته د ده ولاړه د ده خبرې دا خو د نبی علیه السلام په شانتې و ګوره هغه د هغې سره صف کې ولاړ دی او زما خو پتلونو زما خو پتلون یو خو د ضرورت ته پاره لکه بعضی ملازمینو باندې لازم کړي یو دا چې د ډول د پاره پتلونه چي دا خو زما پتلون دی او ما خو سه بټای مخ کې ویدان د کړي وا ما خو د انګريز سره ځان برابر کړو مټه به ونی سي چې هغه کلینټن سره وبش سره ودرېګا هغه يهود او عیسایانو سره په سب کې ودرېګا الله دې داغي د سبونو نو ساتي دنیا کې څه پته نه لګي دا چې د قیامت میدان ولګي تل بیا پته ولګي وی سه بغم سر تور سر دی گیره بریت نشتا را کس شو وی چراغ جماعت تلانه نو توی اغا سرم سیگرت پخل لاس کرد ایمه چه دام مختدی بینو راغ امام بلا روز تو رازی
او چې څنګه دې راورسېده هغه مسلې ته ورمخکې شو. دغه پکې امام دغه امام یو مؤذن شو یو زه شوم په درې قسم د سار جمع وو او امام سره د مسلې په خوا کې د سګرټ هغه بل لوښی پروت و او د ټولو صفونو مخکې د سګرټو لوښی پراته دي د هر یو قالین مخکې د سګرټو لوښی پروت دی. وی امام هغه سګرټ له کش ورکه او سګرټ یې راواغېسته او هغه یې په هغه لوښی کې کېښوده او ویچې الله اکبر جمع مکړه په درې کسان. ډېر پریشان یم خپه یم چې بار ته راووتم هوټل ته لاړم بیره راله راغې ناشتې راله راوړل. وی ما نه هغه بیره تپوس کوي د هوټل هغه خادم چې رور یې تپوس ته نه کوم ته یهودي خو نه یې. وی ما ورته وی کوسو ته یم چې نه نه یم خو خبره خلاصه شوه. وی ما چې تا په څوک پېژندم چې د یهودي یم تا په څوک پېژندم. وی ما ته تپوس وکړو چې ته څوک یې وی چې د مسلمان یم. هغه بیره وی چې د مسلمان یم. وی ما ورته وی چې خطا زه په څوک پېژندم چې د یهودي یم. وی ما ته وی چې د یهود هم غټې غټې ګیرې دي او پټکې یې والې دي او ستا هم ګیره ده او پټکې دې والې دي ځکه د ماره باندې ګومان د یهودي را. وی ما وی انا لله و انا الیه راجعون. نن چې د کم مسلمان په سر پټکې دی هغه ته خلک یهودي وایي. د کم مسلمان چې نن د پیغمبر سنت ګیره ده هغه ته خلک یهودي وایي. راشه خپې وباسه له دې خار نه هر کله چې د نبی علیه السلام پوشنګویي ده دا خار د مسلمان د لاسته تلو والا ده او په دې د کافرو قبضه راتلو والا ده. یقینا څو کاله وشو د دغې واقع نه پس چې راغلل په یهود قبضه پرې وکړه مسلمان یې تباه کړ ونیول او هغه څه مسلمان سره وکړل چې نن تاریخ تر ننه پورې نه دي معاف کړی. ننه پورې خلک وایي یا الله د فلسطین د مسلمان سره امداد وکړي. وایي که نه وایي؟ لیکن رب العالمین هغې حالت ته ګوري چې دوی سره امداد وکړم دوی پرېږدم اوس چېرته. قل هو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم. نام د بران عذاب دی په دا سر یې وایي په دا سر یې وایي په ګولۍ باندې ولي او من تحت ارجلکم یا د لاندې نه به در باندې عذاب راولم ځمکه به دشلوم خو درنه کوم بم پکې او یلبسکم شیعا ډلې ډلې به درنه جوړې کړم دا فلان کې ډله دا فلان کې ډله ویذیق بعضکم بأس بعض په یو بل به مو ووهم. نه ګورئ مسلمان په یو بل نه والي کېږي. انظر کیف نصرف الآیات لقوم یفقهون. اے پیغمبر نظر وکړه دا څنګه ښکلې ښکلې د قدرت نښې او خپل دلایل پیش کوم خو چې څوک پوی خوشي پې کړم پویه خو ته والي کړم هغه قوم الله را نیولې دي تر ننه پورې معاف نه دی او اوس هم چېرته په اخبار کې تاسو د دغې خلکو فوټوان وګورئ په اخباراتو کې به تاسو وینئ چې فلسطین والا لګیا دي او په اسرائیلو غزار کوي او په کاڼي پې غزار کوي او په لیندو پې غزار کوي داسې لګي په دې کې په اخباراتو کې راځي. نو وایي اوس هم که تاسو ورته وکتل نو د هغې ښځې زنانه اوس هم پتلونونو کې ګرځي نو چې یو قوم بیا هم توبه نه باسي الله به څنګه معاف کړي. سړي خو څه کوي ښځې اوس هم پتلون کې ګرځي د فلسطینیانو د ښځو اوس هم لوپټې نشته د ښځو اوس هم بورقې نشته د ښځو اوس هم کمیس نشته زنانه اوس هم په پتلونونو کې ګرځي دا الله ونیول که نه. دا خو یو قاعده ده بعضې خلک دا سوال کوي یاره دا مسلمان الله وایي او کافر نه وایي دا ولې نو د چا چې زوی بل چا سره په جنګ شي نو هوښیار پلار دا دی چې خپل زوی به وایي او که پردی به وایي خپل به وایي پردی خلک نه وایي خلک خپل زوی ډډب ورکوي ته روانې ولې کوي دا هوښیار پلار چې پردی وي خو ځان سره یې نور هم جګړه جوړه خپل ووهه عقل به زده کړي ادب به زده کړي بیا به روانې نه کوي. نو دا مسلمان دا الله خپل بنده دی دا کافر خو پردی دی دا الله بنده دی خو خپل خو د الله نه دی که نه پردی دی نو الله دې خپل له صدا ورکوي او دې تا برابر کړم ټولې روانې کړې تا خو په پیغمبر ایمان شته د هغه شان شکل ولې نه جوړه تا خو په الله ایمان شته د الله دښمني ولې کړې تا خو په قرآن ایمان شته د قرآن سره بغض ولې کړې د قرآن حکمونه ولې نه منې دا هغه خو نه الله منې نه رسول منې که الله منې رسول نه منې که رسول منې الله نه منې قرآن نه منې خو ګډوډ خلک دي هغې سره خو به آخرت کښې راکاږم د هغوی خو قبر او آخرت جهنم دی ټولې داسې کړې. نو فلسطین د کم وخت نه رانیولې شوې تر ننه پورې ول رب العالمین سزا ورکوي لا معافی نه کړ. عراق وګوره لږ غوندې مخکې مونږ ډېر خفه یو عراق په مسلمان مسلمان چې په مسلمان خفه نه شي خو دا مسلمان نه دی ډېر پرې خفه یو ظلم ورسره وشو انتهایي ظلم ورسره وشو ولا کېږي ورسره
لیکن اسم کا تاسو دا عراقیان تصویرون او قتلن کو پتنان کو گرو دا سی دو کنن دا تاسو پخبارات ہوگی گو ما کارا خوال الحمدللہ دا غبلا نشتا ٹی وی نشتا تاسو بے پٹی وی کم گو رے پٹی وی کی تاسو بی نے دا عراقیانو تر نن پوری دا خزو دا سلو بیا پتلونو ندی او زمکا دا عراق دا پیغمبرانو زمکا دا اسم دا پیغمبرانو قبرون پکی رے دا عراق زمکا صحابہ زمکا دا حضرت علی رضی اللہ عنہ او دا دیر لوی صحابہ کرام قبرون پکی دی رجع علی صاحب کوفی تا منتقل شویو او دا دنیا صحابہ کرام کوفی تا تلی دا بزرگانو دا اولیاء زمکا دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا اغد دا دنیا شاگردانو مریدان دا غی غٹ غٹ قبرون پکی دی دا پیغمبرانو زمکا دا صحابہ زمکا دا اولیاء زمکا او دا لوی لوی علماء زمکا دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ قبرم پا بغداد دا عبدالقادر جیلانی وگور امام ابو حنیفہ وگور امام سید زمون دا ټول قبرونه پا بغداد کی دی نو دے پاک اس کے سارے بار گناہ کئی نو اللہ پہ خفا کی گی او کو جمعات کے در ندی گناہ اکتا نو اللہ پہ زیاد خفا کی گی گناہ خو مانگا گناہ دا بار امکے او دن امکے خو التے لگا سادا دلتے زیادا سادا را دلتا تاریر الوی بے احترامی اکلا بیزتی ری اکلا دا جمعات دا التے صرف دا اللہ دا حکم خلاف ورزی اکلا دلتے دا اللہ دا حکم خلاف ورزی اکلا دا پاک کور بیزتی ری موکلا نو ارض گناہ گناہ دا خو دا غز خوری چی پا کم دے که دا دنیا لوئے لوئے بزرگان پراتری صحابہ پراتری او لوئے زبردست دا طریقت مشران پراتری پا دا غز مکہ یو سلی لگیا دی بیا پتلونا چی یو زرانم پا پتلون کی گردی ناسی تاسو نتا پوس کم اللہ با قہر و غسرہ لگیو کو بند را دی تا تاسو فیصل ہوگی لازمان برا لگی راقیانی ونی ول دا سی ونی ول دا سی او داسه مضبوطه سنگینه سره ولا ورګه چې لګیا دي په یو بل لګیا دي او يلبسكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم باس بعض امریکانيان خو تماشي ته ورته ولر ټول عراقيان مري الته فوجان کمري عراقي دي الته پولیس والا کمري عراقي دي عوام کمري عراقي دي نن پکې 1500 مړ شو نن پکې 300 مړ شو سره 1500 پکې د امریکای فوجان مړ شو باقي ټول عراقيان مري او يلبسكم شيعا الله وي ډله ډله به موکم ډله ډله یو با دا امریکی مرگری کم او بل بازات کم یو با دا امریکی غلام کم فوجی بای پولیس والا بای دا عراق بل با عوامی ویوزیق بعضکم بأس بعض یو بل با وحی لگا چطو گنده چه پکی تماتر او مرچکی او ورس گت که او چطو لرا پریده مولی و لرا پریده دانیا که دقا سی بم دانیا کم پریدم با اخو دا اللہ دا کتاب وینا دا تر ننا پوری قسم پا اللہ کا مافی او دا سلسل روانا دا پاتی که گی نا را بشوس او نور ملکو نو تاو گورا وچه پا ترکو که گورا ترکو که قسم ده او بجاره ده ما رونو بجاره نن ده ترکیه نظام دا سه ده ترکیه چی پا گیره مکمل پا بندیر نه مصر نظام ننداره چی مکمل پا گیره پا بندیر پا طول ترکو که گیره ده چه نشتا پا طول مصر خار که گیره نشتا او که یو سلی ویز گیره پریدم نه حکومت لبا درخواست ورکه آغیزان لدفتر ده چې زه ږیره پرېښودل غواړم مهرباني وکړه مالک اجازت راکړي نو هغه ته تپوس کوي ولې پرېږدې افسر بیا ودرې ځان ته نو که دې ویل یاره زما د پیغمبر سنت دي او ثواب دې پکې په دې جهاد یې پرېږدم وي اجازت نشته او که دې ورته وایي چې ډول لپاره پرېږدم څوک سر ډول نه پرېږدي څوک برېت پرېږدي څوک ږیره پرېږدي دا ږیره دې له پرېږدم چې لږ ډول یې پرې ښکارم وایي ښځه اجازت دې درځم دا ورته څوک وایي دا ورته مسلمان وایي اغا افسر مسلمان دی کافر نده اغا افسر چه کم ده گیری پابندی لگوله ده او اغا افسر چه تالا توی چه دول لپریده ده ته اجازت ته او که پیغمبر پسونه تو پریده اجازت نیسته ده مسلمان ده دومر مسلمان نن غلام نو بیا با ده لیسنس در کی ده گیری لیسنس ابا جیب که گرده پولیس والا چرتم اونی ولی گیره ده ولی پریخه ده جدا لیسنس ما ته اجازت میلو شده بل جای گیر کرے ولی دی گیر اپنے خیدہ جی دا لیسنس ما تا اجازت میں روشی رو نو کدے کال پس او دو کال پس ام پتاو لگی دا جی دا خود دا والا ندا پرے خید سڑے خود دیر منز گزار دے سڑے خود دیر روجہ دار دے او سڑے خود دیر ذاکر دے ذکرو نا کئی دا خود دا پیغمبر دا سنا تو پا خیال پرے خیدہ او سیڑی ریپورٹ ورکو فوراں بلی او غواری حاضر شا لکا تا خوبی چی دا دول دا پارا پرے دو مونږ ته خدای اطلاعات راغلي چې ته خو د پیغمبر د سنتو په خیال دې پرېښی ده ته خو ډېر دیندار یې او ته خو ډېر انصافدار یې او ته خو مونځ ګزار یې یاره جبه د پیغمبر سنت مې دي نو هغه وخت خو مې درته داسې نشو ویلې کېنه نه یې ته درخ رایه
پاتک بدل لیسنس کینسل کیو گیره بخره داننستا دا ترکو دا مصر نیزام ملک دا مسلمان فوج مسلمان پولیس مسلمان صدر مسلمان عدالت کی ججان ناس مسلمانان وزیر اعظم مسلمان فوجی چیف جس جرنیلال تول مسلمانان کافر پکی نشتا دم را حتی مسلمان را غلے دے مشران تول دا امریکی جنتان وزیران تول دا امریکی جنتان مصر کے مو گورا و پتر کے مو گورا یوا دویم پتر کے دا زنانا پلوپتا پا مخ پتو لو پا بندی دا مخ کے پا بندی دا گولے وچی لوپتا مخ پا نپتای اسے پیدا پا بندیو لگولا چی نا پا سر با لوپتا بنا چی اگر سکاپ پوندے پا سر کی نو دا ویختی پی پتی مخ کاری خو ویختی پی پتی پا غیم پا بندیو لگولا ترک حکومت دا کافر نہ دی دا مسلمان دی دا پا کرسو چی ورطناسی دا مسلمانان دی کافر نہ دی دا فیصلے چی ولکی دا مسلمانان دی دا پولیسی مسلمانان دی نظام والا جوڑکڑی مسلمان دی خدا چا پا خواہش دا امریکی و دا یہودو پا خواہش او دا افسوس سر دا خبر اکم چی دا قانون امریکا پا مسلمان لگئی دا پا یہودی نہ لگئی دا یہودو گرشتان یہود گرہ پریدی آگا تا نوی چی گو خرائن دا پابندی پا سکھ نہ لگئی اگر پا ہندوستان کے لئے سکانو خی غٹی غٹی گری دی دا پٹکی پابندی پا اگوی نہ لگئی دا سکانو آگا پگ آگی و تا پگ وائی اچھ سر نچے تاو کری پٹکی اگون دے شکل آگا پا اگوی باقی دے سکانو پسر کرے ستا دے ہندوستان وزیر اعظم چے دے رابا شو کنو دے خواب را شو دے ہندوستان چے ستا کم وزیر اعظم دے آگا سکھ دے کن آگا پک پسر ہے کنو پسر ہے تاسو مالے جواب را گئے پسر ہے او اگر گیر اخپل پریخی دو کنو پریخی نا افسوس دا دے کہ دے ہندوستان سکھ وزیر اعظم پخپل شعار و پخپل پگ نہ فخر کئی پاگے شرم نہ ورزی او اگر پاگ اخپل گیر شرم نہ ورزی پاگے فخر کئی او زما مسلمان حکمران دا خپل پیغمبر پا گیرا او دا خپل پیغمبر پا بڑکی باندے دو مرا شرمی گی چی پا خپل اخویزے کے بل تو ہی تب ایم نا پرے دے ولی را مسلمان دو مرا لاندے لار مو خو پلے گا تو گا ٹوٹے لو کچھا تکلا میل مستیا را چی اس اکثر میٹنگو نہیں نو بازی را کچھا تا اٹھے لو کرا شی نو روڑے لے چی ورش نو پولا رہی ننا سے جائے پکی نہیں تول نظام دا والا دی قاشو گئے ہو اگر سیزون میزون ور سرائی ہو سہبا بولا لیکن الحمدللہ بیا بہم الحمدللہ پڑے روٹو لو کے او پڑے رو اجلا سنو کی پدا لوڑے کی شریک شویم خدا اللہ فضل لے پولا لے میں دومنا یو نوڑے من رکھوڑے لے آواز ورطو کم روڑے مالا کرسے پولا لے نکھو کرسے وی نظر فورم را لے روڑے میز را لے روڑے او پہ کرسے و میز نی درے را تو گوڑی پزنا کپے کے دا ٹولو نے خپے اتمینانو خورا دا لکہ دا خرو دا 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 پولار چی خوری کنا تاسو دا دی خوراک نرے کتا دی قسم پا خودے لکہ دا خرو دا سپوی خوری دا دا حقیقت پر مبر خراو سپی سکی ہو چی کم خور کے و تلی رشنا ملاوی گیل تا مندہ وی دا قسم گی دل تم دی چی راشی یو لوخی کیو گوری چی دی کی خورو جی دی بلکی او گوری ہے غلطا چی او چر خوالتا پر دین اور مندہ چی حل پر آرشی التا او گوری اوہ ناریغ وخو خود دلتا نشتا اخوالتا را دلتا خران اخلاس شوا مندہ کی اکثر یو بلد جامعی مجھڑی التا ور مندہ کی او خوراک بم کئی استر کے بم لکا بیزان و تاویر آتا ہوئی چی خلایا کم شیران پاتے شو او گانا گنے خوری بم او استر کے بے ہوگی خلایا پاک اداخو ما لگا خورا بلا نڈے رو خورا لوخ خواگا تشکل او مونگ چی ورطا پزمکا کینو نو خواگا طول لوخی راتا مزیدار کی دون او خورو چی اگران پاتے شو ولی دا پیغمبر یو دلہ تے اسلی خبر اکولا یو افسر و سرکاری دو افسر نا اگر ما فناس تکین استنو اگر یو قاشوغی ما شوغی نما پا گوتو خوراک شروع پلا سولا گیو ما تے نیغ نیغ قتل نو اگر کبیا غالک مالا فرنی روڑا نو فرنی خو پا گوتو نو خوڑا لکی گی اگر می قاشوغی سر خوڑا نو مالا راگی ما تو بیچی مولانا سے دام پا گوتو خورا کن گروہ میں تک دیر آل راک کہ نور دے پا گوتو خورا نو دام پا قاشوغی دام پا گوتو خورا کن نو ما ویلے گا چی زمدر لوس برابر دے کر ما ہوتے ایسے کار دے چی دم رقم قل و بے وقوف نیما چی دا فرنے دا خوراک چل دے نرازی دا سچے دے خدا خو قول ارچا کر پخی گی او پا سلورا نی پونائی دا کنار سلی رول پایو کیوا چی فرنی دے جوڑے گی نو بے دون قم قل و بے وقوف نیما چی دا فرنے دا خوراک چل دے نرازی فرنی خلق خوری پا قاشو گا پا لاس نا خوڑے دے کے گی
خو میدون غټ خرم نه مجد پیغمبر د سنتو تابعداری دیو نه کومو د بش دا طریقې دغه دیو کم تابعداری دیو کما او لکه د خرو د سپو په ولاړه منډې ترړې وامو پولای ډوړی خرو میدون غټ خرم نه الغلی غونې مخته وکړه روان شو بدې غوړه شه یو ټک دته بدن درکم دا لکه سپو د خرو غوندې خوراک نن سبا تور دا دی په ولاړه ډوړی او په پتلونونو کې ولاړ هغه اثر کې هغه خوران کېناستیم نه شي نه متیادو ته کېناستی شي او نه ډوډۍ ته کېناستی شي هغې د ناستې هغه طریقه نه ورځي دا یو سړی خو مجبوره دی فوج کې دی پولیس کې دی غریب خو مجبوري دی خامخا پتلون بچي نه چې خو نوکری دی څوک نه پرېږدي لیکن یو سړی مجبوره نه دی ډول لپاره سره پاره د غاښې پرتو بچي او ډول لپاره سره پاره د هغه خرو هغه لکۍ لکۍ د خر د کوناډوره پاس دي او د دلته کې د مخې د پاسه لګولي خو لکۍ ده که نه دا ګورې دا ټۍ باندې ځان پوه کې دا ټۍ چې ده دا د عیسایانو نشان دی عیسایانو یو نشان دی دغسې صلیبي نشان د جمع دا نشان د عیسایانو وي نو هغې د یو ټۍ کې دلته د جمع نشان دوستي بلکل دا د عیسایانو نخره دلته پکې هغه جمع راوستي صلیب دی وي صلیب هغه شیر چې عیسی علیه السلام پرې ځان پانسي کړی دی د هغې عبادت کې باقاعده صلیب نو الله را ونیول او زمونږ د ګیرې پابندي شوه په تور کې وګوره په دغه کې مصر کې وګوره او اوس به د خپل وطن پاکستان ته راشو زمونږ په دې ملک کې وګوره نن پاسپورټ ته جوړولی شي نه شي جوړولی که پاسپورټ نه ورلی ځکه نه یو کارو کې یو سړی ورشي پاسپورټ جوړوم او پټکې ووهې کوزی به دن نن د پټکې سره په پاکستان غوندې ملک کې پاسپورټ نه شي جوړولی یو لوی عالم دی رده شوی هغه راته قصه کوله ورلم ما چې زه دغه جوړوم پاسپورټ جوړوم وي مناسب پټکي کوزته ما چې دغه پټکې نه کوزوم چې نه کوزی مونږ ته اجازت نشته په کمپیوټر بدله فوټو والي پټکې به کوزی دومره سخت ظلم د پیغمبر سکه پاسپورټ جوړی په پاکستان کې جوړی نو هغه ته دا نه وو چې دا پګ دي کوزته او مسلمان که دلته پاکستان کې پاسپورټ جوړی پټکې دي کوزته او داسې دور به در باندې راشي الله دې زمونږ په ژوند کې نه راولي داسې دور به در باندې راشي چې دلته به م ترک او مصر جوړوي به چې کاکا ږیره خرایه او که نه خرای نو ورشه د ږیرې دغه راوړه لیسنس راوړه لیسنس به غواړي نو دا قوم به الله نه تبا کوي تاسو ورشه دننه وګورئ که نه په اسلام آباد کې وګورئ په لاهور کې وګورئ او دلته م وګورئ نو اکثر زنانه او ښځې په پتلونونو کې ګرځي لوپټې خلکو غورځولي دي ښځو دا د الله قهر او که ته دا وایې چې نه خلک به خپل کار کوي نه ولې خپل کار کوي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی بنی اسرائیلو کی قوم سلویخ ذرا پکی گنانگار اللہ والا فرشتی تا حکمو کو ورشا دا زمکا اچتا کاو دا پاسے پیرا وارا رب العالمین دے کے خوش پیتا ذرا کسان پاک دی اکو دا گناہ نکی دا چی مخصوص کن گناہ را خدا سلویخ ذرا کے اش پیتا ذرا اگوی ذرا سوکم وی پا دا اش پیتو ذرا لنبے وارا و پا دی نوری رست وارا ولی دا شپیته زره دوی منې کوي ولې نه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خو یو کشتی ده مثال ورکې د کشتی او دا کشتی دوه چته دي دوه د بخاري شریف حدیث دی یو قوم د کشتی په لاندې چت کې اوسېږي او بل قوم د کشتی په بره چت کې اوسېږي دا لاندې چت والا ځي بره چت ته خېږي او ځان له اوبه رالي ځکه د دریاب نه اوبه رالي نو هغه اوبه خو په بورقه به رالي که نه لاندې قصورې نشي کولی دا بره چت والا ورته وایي چې وروره مونږ د بره خېږي تاسو چې اوبه رالی مونږ هم ټولې جامې لم دی کړې او مونږ ته هم دا بره چت ټول لون کو بلکل به نه راځې ځان له لاندې د اوبو انتظام وکړې مونږ هم بره نه پرېږدو نبی علیه السلام فرمایي چې لاندې چت والا څه وایي هغې وایي چې ښه اوبه تاسو مونږ اوبو ته نه پرېږدې اوبو ته خو زمونږ ضرورت دی مونږ به څه کوو تاسو هم بره نه پرېږدې او مونږ خو مرو نو دوی به لاندې فیصله وکړه چې مونږ به په دې لاندې چت کې ځان له سوری وباسو چې مونږ ته به اوبه راشي دغه چې بره خېږي نو بره چت والا اوبو ته نه پرېږدي چې ځان له دریاب نه راوالو نو لاندې به مونږ څه کوو سوری به وباسو نو هغوی صاحب به تیشی میشی ترخځ راواخېسته چې ځان له سوری وباسو نو که بره چت والا ورغلل او منع یې کړل چې نه روره ګورې سوری مه وباسه که سوری مه وویسته اوس پکې اوبه رانه نه ودي نو تاسو هم غرق کېږي مونږ هم غرق کېږو کشتی ته خو چې اوبه راشي دواړه غرق کېږي مه وباسه سوری نو که د دوی لاس یې ونیو د سوری بند وښکلو نه نو دواړه بچ شو او کوي چې مړه خپل کار به کوي خپل چته دی چې سوری پکې وباسي وباسي دي که نه زمونږ پې څه چل به کېږي صرف لاندې به غر کېږي که بره به هم ورسره غر کېږي بره به هم غر کېږي دغه رنګې چې یو قوم ګناه کوي دا نور به ورته نه وایي چې د مړه خپل قبر کې سملي خپل کار به کوي نه لاس یې ونیسه
تی گناہ نہ کئی او که لاستی ولی اوننی و چه ملخ پل کار بکی نا آغا دا سوری دا لان دا چت مثال دا چه عذاب رازی پا تا بم رازی و پا آغا بم رازی زناناو سرن موبایلی پلا سکیری نا موبایلو ضرورت جنکو تر سرے کشتاو تا ضرورت رشتی آراتا ہوا ہے نشتا جنکو سرن موبایل پلا سکیری الکانو سر پیگا پیشا پی لگی الکانو سر ارچا سر موبایل پلا سکیری او جنکو سر موبایل پلا سکیری یو بل سر باقی دا پا موبایلو کا پیشا پی لگی تا دا اللہ قہر ندے دا اللہ غضب ندے دا اللہ قہر ان پہ عراق راگے پا افغانستان راگے پا پاکستان راروان دے پا فلسطین راگے پا دول دنیا راروان دے پریدین اللہ بیا او یو خبر میرونو یاد او ساتھ پہ ہر گناہ چکے اللہ برسر گزارہ ہوگی سزا بدر کی خیرت کی بدر کی گزارہ او با بخیرتا خدا بے غیرتے او دا فحاشے پا گناہ گولے اللہ اس گزارہ نکل کلم چی فحاشی شورو شوا او بے غیرتی شورو شوا بیا اللہ گزارہ نکل قیامت با اللہ کل را ولی اللہ با اللہ ذو الجلال قیامت را ولی نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا مسلمانان دا سشی او بل سر لکا دا خرو او دا سپو پشان چی خرے او سپی پا زنگل کسی نگا یو بل سر گردی کہ دا بے غیرتی شورو شن رب العالمین با قیامت را ولی دا نوائی چکا دا گناہ کئی قیامت برا جی دا کئی نا دا گناہونا برور شروع کی گی وہ اصل پا اغا قوم با قیامت را جی چکا یو بل سر دا سے جن تیرے لکا پا زنگل کی چدا ساروی او دا خندران او دا زنگل ساروی یو بل سر بینی کا کم جن تیرے او اس پروانشتا دا قصے زندگی با تیرے نو علاو پا قیامت را جی پر یہ قوم رب العالمین فرمائی دا حیاء جن دے اللہ تعالی زمان نصیب یو دیرہ انتہائی حیادارہ ہو دمرہ فاطمہ رضی اللہ عنہ حیادارہ ہو چھے دادی مخ چاہ نولی دی پوٹ مخ باوا غٹ سادر کے بگر دی دا نبی علیہ السلام لور گنو او دون حیادارہ ہو چھے کلم لکے دا دادا منگ پا زنانہ ہو دا ڈولے نی چھے کلم لکی ہو دادا پاس پی دا ڈولے کی دی دادا فاطمہ رضی اللہ عنہ ایجاد دی دا غی وسیعت کڑے ہو زن لی نو زمان پا وجود باندے با دا ڈولے کے دے نو سادر با پیوا چاوے جب ما وجود سوکو نوی نی دا داغی دونا پردہ وا او وی زمان جنادہ با دا شپے کوای در وزی بنا کوای جب ما سوک بلکل او نوی نی یعنی خپل لاش اگی دا خلکونا دونا پت ساتا نو ما یو روایت کتا وی چکل دا قیامت رس چی دا قیامت رس او جنت تا خلق زی نو غیبی آواز بوشی پرشتہ با آوازو کی چی اے خلقا نظرونا سرگ پٹے کے سرگی پٹے کے اثرون اخکتا کے دا نبی علیہ السلام قشلور فاطمہ روانہ دا جنت کے دنیا کے حیاء و پردہ کولا ننہ مغا پا حیاء و پردہ کے جنت روانہ دا سیدت و نساء اہل الجنہ دا جنت یانو دا خضو سردارن جنت روانہ دا سرگی پٹے کے نظرون اخکتا کے او اسمکو تا گورے ولی دا حضور پاک مبارک آغا کشر بی بی کشر لور آغا حیاء دار دا جنت سردار جنت روانہ نو اللہ دے مو خیا نصیب ہوگی اللہ دے مو پردہ نصیب ہوگی نو کم از کم کنور وستشت دا ار انسان پخپل کور کے پخپل لونو پخپل خویندو پخپل خزا او پنیزدیش دارانو خوات شتکن دا نصیت خو کوئے کہ اللہ مو دا بے پردہ گئے نا پا آمن کیو ساتھی و اللہ مو دا حیاء و دا پردہ جن نصیب ہوگا دو قسم اسلامی کے سٹو دا ملاوی دو پتا یاد ساتھی ایوب اسلامی کے سٹ مرکز دا قسخوانی بازار شاتا پی خور خار